روجا چې کوي نو په روجا کې ګوریا ساته پروس کال چې کېتون دارا غلی وسف کال بیا داسې دي پېټرول خلق پر رمضان پر روجا کې عبادت نه کوي ذکرونه نه کوي تلاوت نه کوي فیس بک اون نت کوي دې خو خلق فرق او تباہ کړل الکه غټ موبایل چې استعمال ہے نو دین له استعمال کا کتاب پہ وګورا د پیغمبر مبارک حدیث پہ وګورا تاریخ پہ وګورا د علماء بیانونه پہ وګورا خل استعمال کا نو خشه دی خل استعمال کا نو خشه دی زمو غټو غټو علماء د ډیره غټه غټه فائدې واغسته او لیکن نوجوان بل ته تبعی واغسته نو پر رمضان کې پروجو کې بیا مون ټول ورځ دروغ او پیسو کټول دروغ دی ټول دروغ لګی او فیس بک تلاوت نه کېده خدای نه وخت ذکر وکا د الله نوم یاد کا درود شریف وایا او غیبت نه او دروغ هم نه ولی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای الکذب والغیبت یفتران الصوم وی دروغ او غیبت روجه دوړه کای دا نه جګی روجه ما ته شو بیا به قضا نشي دا څنګه دا او د روجه برکت دوړه که ختمه کړ در رمضان پر وجو کې دغه سي دروازه عبادت کې خیر ان شاء الله دا یو ټایم ټیبل به جوړو ښه دروازه خپل عبادت او د شپې عبادت نو اوس بس چلو شي ا دې فایده بسي فایده وسوال نبی کریم صلی الله علیه و سلم دا خبر غور سره وره نو بس کوم در رمضان میاشوا او دغه سي په دې پوله باندې قدم کې خدای امين نو چې په دې ما پوله قدم کې خدای امين هغه په دې درې ما کې نه ستید من په دویمه کې نو هغه په درېمه نو چې درېمه ته او خطو پکېناس وی امین نو صحابه ته پوسو کو الله رسوله امین خو خلق اله وجه سو دوا کی من خو سو اونې دل چې چا دوا وکړه وی جبرئیل علی السلام راغه غ دوا وکړه ما په امین وی بلکې دوا نه بد دعای او خیر وی جبرئیل علی السلام چې ما په لومبي قدم په وړه پکې خورا په دې ترتیب کې دلته تیر وزم ښه او درې دی هر یو چې په کومه پوړې ده خدري دي نو وی چې په یو مجلس کې ستانو سو کوالي او درود په ونه وای نو دے دے خدای هلاک کی ما وی امین نو چې په کوم مجلس کې د حضور پاک نومونه ونه دوه دي ها یو محمد او یو احمد یو ولا مور خدي بل ولا نکی خدي صلی الله علیه وسلم نو ته به صلی الله علیه وسلم او دې نو نو رسول الله مبارک امین ویلی دی او خیره چا کړی دا جبرئیل علیہ السلام غرق شو ها په چې په دوه م پوره م پکې خدا په چې دا چا مور پلر جم دی وی کنا او دې دومره خدمت اون کی چې دا دې خدمت د وجزان جنت ته ورسی دومره خدمت بکې چې دا مور پلر د خدمت په وجزان جنت ته ورسی الله خوشالی او خود دومره د مور خدمت وکړه دومره د پلار خدمت وکړه چې ځان په جنت تورسه نو چې داسې خدمت چې او نه چې ځان جنت تورسه د مور پلار په خدمت نو خدای دې هلاک کی نو رسول الله مبارک وي امين د مور پلار خلک خیال نه ساتي رو چې ولا ګټي کنا نو بابا بابا جی په خپل زور هم کوي او چې غریب د ګټې نه لیک پریوزي کنا یا بیمار یا کټ کې پریوزي لګونه بیا وته سپک نظر کی او چې خدای نیر اوسته نو مور ته خ نظر کی او چې دور دورې را وسته دور دورې بس بیا خور الا مور بلا خزر نعمت د خدای تعالی بیا نه خور پی جنی نه مور پی جنی ظالم ما کو دا څه کړه تا نه بم یو وخت دغه سي بابا جوړیږي کړه او ظالمی ولی دا خاون مور تلم سه ولدا خاون مرتلم سے تانا بام یو وقت کی دغه سے خواخی جوڑے گی بیا بس کے تمور پر قدر کرے قدر وہ چے پدری ما پوڑے کے ناستم تو جبریل علیہ السلام سوئی وہ چے پچا در رمضان می اشرالا او دو نے عبادت او نہ کجے دان پ خودے او بخی تو نے عبادت بکے تو شروع جانا تو نے عبادت بکے جے دو نو کجے دان پ خودے او بخی دون خوشحالی او هو رمضان کی دروازه نارا تند لوگ دے رکھ خواہش نے دان ساتو د شپې ګور دروازه پر تکلو د شپې بیا ماته مسکای نو ی دادم خدای هلاک کی ما وچ امین نو کی د عمل د نن کمی خطریقی او خولې بدی د عمل نه کړ او روجه دې کې خپل عبادت ته نه کچې دان په الله وبخه نو چا خیره کړی دا جبرئیل علی السلام امین په چا ویلې رسول الله دې خیرو ته کوم والله کټینګ شو تبه ای دا بیا مخکول دا مارونو خشته عبادت وکاو خواه
ان شاء الله اس نہ نیت تو کہ خیری اللہ با اجر در کئی کہ من با خیری مکمل پشمنی لپاسو وراغ دین میں شروع کلا پشمنی لپاسو لگ بخرم خرم با لکہ رسول اللہ مبارک سنت تی مبارکی و تبیلی او پشمنی نمخ کی خیر دوئی کسلوری که اشبگی که اتی منز با کم کلی با کم کلی او دقا وقت دعا مقبلیگی دقا وقت اللہ آواز کئی اے بندہ شتا سوک چی مانا سوالو کی چی ولا قبول کم شتا سوک چی مانا اغوالی چی ور کم اللہ سوال کی بابا جی زمان خدای پاکو بخی مولان شہزادہ صاحب رحمت اللہ یار آغا دا تحجود آغا چتا نپری خودا نو ما تا دا آغا یوسو سی دونا یاد دی آغا با جلل دا آغا وقت کی بچی اللہ تا تا خمونگ نووی لچی آوازو کتا پا خپلا آواز کے رسول اللہ مبارک فرمائی مون خودا تا ندی ویلی تو پا خپلا وے چی ما نو غوالے نو خدای غوالم دنا برا چلم پکار دیکن شتا سوک چی بخن غوالی چی والا اوی بخما شتا سوک حاجت من چی حاجت والا پورا کما نو دعوائے چی اللہ دا واسطا کردی ما تا رسول اللہ مبارک دی نو خدای زم حاجت پورا کی اے مون تو لح محتاج ایو اللہ تا کنا بیمارو سوال دا جوڑو لو یا رزق کی کمزوریات بل سے پریشانی بی نو دا با کو خوا تا حجود شابسی بیا دعا بکا ورپسی که خیری خلی تحجد لکھ خو خلی او بیا پیشمنی او پیشمنی چیسی او کو نو جماعت تطلع بس دکا لگ وقتی جماعت کلا جمع تیارا ندا لکھ تلاوت بکو تلاوت نرازی ذکر بکو تسبیب والو او یا با دروس شریف وایو نو چی جمع سنگ کوشی نو خو خدا دا چی سلی شراب تکین سواب لیر جات دی پا غزه کین او دور اکات منزو کی دا حج و دا عمری سوابی کی گی خدا انسان دے کچھ دے او سڑی دی ڈیوٹی ہے دا یا او با خوری دی یا بل سا نو لار شا خپل کارو کا خمد دار دا ماس بخین منلا با وخلار شا خپل منزو کا پا دے میانس کے تسبیح دان سارا کے روجی میانس کے ار یو مر گردان لتسبیح پیدا کے تسبیح پیدا کے ہو پشل روپے کی گی پلس روپے کی گی نا لتسبیح پیدا کے جیب کے واچے وے تسبو کے دا پیدا رچے گو تیرے او سارا او لگی اللہ بدر یاد دی گی بیا ماس بخین من بیا مازیگر منزو کا خوب پا کے خیر دیو کا مازیگر بس جمعات تدا بلکار مکاو باز عبادتو کا ما خام خمد دار رو جماعتا کا خوراک لگ دیر نہ لگ رو جماعتا کا گزارو کا لگا ہوندے بیا ماس خوطن تراویو کا ختمو کا بیا پا کے خوب کا دا یو طریقہ شو دا مارونو ساسو دا پارا یو ٹیم ٹیبل شو نو کوشش وکے کہ دروغ پا کیوں نشی غیبت پا کیوں نشی حدیث کے راضی وکے او صلی تا سر رمضان پر ماں کسا جہالت کارو کی نو جواب مور کوا وے انی سائی من زمان رو جد تک عرص وے وایا زمان رو جد نو صحابہ و پا دی ماشومانو نیولے پیشمنی دا بے فاسول نو چی دا ماشومان با دروہ دی پا جلا شو کنا نو دا لوبو سیزونا بے والا ور کرد ماشومان بے پا لوبو کول چی دا رو جد بے سر تاو رسائی او دا مونگ پا آغا غٹ سندہ رو جد پر از دا امور و تاوی نا سبرو کا منی سا خرابے گے دی وجود تینا گورے ادی دے او خرابے گی ولی خرابی گی نوچہ روجہ پہ پرزی او پڑھون بھی کال گوری زمون دا خلق و عدد دا دے کہ دویوی نیمے انی سا تک کال نیمے دا باندی میں دے دی چھ پرز کی گی ٹولے پرز دی یعنی پر او اس مخ کے نوہ سارا عدد کے بچی پر روجو سوک نمری روجہ پہ انی سے خامخا پا دے ما شمانو او پخ پلا او کوشش کوئے کہ دن روجہ خرابا نشی روجہ لیر قیمتی میاشتا او قیمتی دا اللہ دا طرف نے او نعمت دے دا من دا پارا دے من کلی روجی انیسو او اللہ اور باندے پشا لکو ہاں کہ یو سڑی دے وقت ڈاکٹر وی کہ تا روجہ نشینے والے دا سی بیماری دا چھتا پکے نقصانی کیے گے منیسا کچھر تے دی بڑا دے شیخ فانی وطا وی نو دی بداغی فیدیا ورکے او کچھر تے دے زوان ظلمی دے نو پا زوان ظلمی فیدیا نشتا خا کدے کلا جوڑ شو نیسی با او کجوڑ نشو پکے مر شو نو اسم پی نشتا دے نو در رمضان در وجو دیر برکتو ندی اللہ خوشحال شی در وجود زکاتم دے وجود بدے نرم شی رکوٹ بشی کمزور بشی مالا کمزور کیگی چھے پیشمنی سر گزاراو کی کم در زمان الحمدللہ پختون پنجاب تطور شاعتا کی روجی ننی سی اگر پتان جانے روزہ جانے اے پیشمنی روجہ ماتی تبیان ناستی پنجابی نا چاہتا پوسو کو روجی ننی سی او پیشمن دغت تر رو جماعت دیتا ناس دے ویسا کافر ما تو بیم نسو کافر دیو لی دم سو نو دا شیبا پکی نی خکل رو جیو نی سیم دی داری ذکرون پکی ہو کے اللہ پکی یاد کے اخبال ڈیوٹیم پکی ہو کے دکانداریم پکی ہو کے جلک فارغے گے رب العالمین ذکر پکی کوئے خواہ